د کورمې ضلع سرکاري سکولونو کې د ماشومانو د خېلو دپاره په سنټینیل ماډل سکول سده کې یو دستوره ترسره شوه چې پکې ګڼ شمېر ښوونځیو، معلمانو، کمي مشرانو او افسرانو ګډون وکړو. په دې موقع د کورمې ضلع د تعلیم ستر مشر ښاغلی لیاقت علي خان او د لاندیني کورمې مرستیال کمشنر فضل ودود درانه میلمانه وو. دوی ښوونځیو ته د زده کړو په هکله ګټورې خبرې وکړې. دوی وویل چې که موږ زده کړې وکړو نو مخکې به لاړ شو او ترقی به وکړو او لوی منزل ته به ورسو. د تعلیم د زده کړو له کبله به تاسو په راتلونکي وخت کې ښه وګړي جوړیږئ او د وطن ښو ځایونو ته به رسئ. د ضلع تعلیمي مشر لیاقت علي خان وویل چې موږ سږ کال 4,000 نه زیاتې داخلې کړي دي او دا نور هم پرمختګ کوي او هیله لرو چې دې کال به هغه کرښه ته رسو کوم چې اعلی چارواکي غواړي. د ابادۍ ترڅنګ موږ د ټولو نه مخکې یو. هغوی وویل او زموږ معیشت کوشش دا وي لکه چې دا موږ په ټاپ ته راولو. بل یوازې دا نه ده سره، یوازې دا نه ده چې موږ به صرف انرولمنټ زیاتوو، بلکې دا به چې کوم دی موږ کوالټي لحاظ سره موږ دا ګورو چې ایجوکیشن موږ اکیډمیکلي به ګورو او څومره چې زموږ نه کیدای شي نو انشاءالله هغه موږ خپل کوشش وي شپه ورځ به موږ دې کې بالکل خپل حصه اچو. او بل زما پیرنټس ته کمیونټي ته دا خاص دی چې هغه ماشومان سکول ته هم نن راولي بلکې اوس یې راولي او هغه ما ټول زما چې کوم منیجرز دي، زما چې کوم رفقایګار دي هغوی ته ما ویلي چې فوراً داخل کړي او هغوی د زیور تعلیم نه بالکل دغه نه کړي. او خاص کر زموږ چې کوم فیمیل دي بالکل هغه یو ښه مور چې کوم دی یو ښه ماشوم تربیت کوي نو هغوی ته هم دا خاص دی چې هغوی فوراً خپل ماشومان یې په سکول کې داخل کړي. مرستیال کمشنر فضل ودود وویل چې تعلیمي زده کړې د ټولو بنیادي حق دی. دې دپاره حکومت خپلې هلې ځلې کوي خو د پلارانو هم ذمهداري جوړیږي چې هغوی خپل بچي سکولونو ته ولېږي. ګنې دا بچي چې سکولونو ته نه ځي په راتلونکي وخت کې به د خپل کور او کلي دپاره د زیان سبب جوړیږي. هغوی زیاته کړه چې خپل ماشومان په سکولونو کې داخل کیږي، هغه ماشومان دي که هغه ماشوم دی، یعنی میل فیمیل دواړه. نو اپیل مو دی چې خپل ماشومان په سکولونو کې داخل کړي او هغه نه د معاشري یو کارآمد شهري جوړ کړي. دینه مخکې د سکول مرستیال مشر پرنسپل ښاغلی سیف الدین قریشي د خپل سکول د نهم لسم ټولګي په ښو نتیجو بریالیتوب خبرې وکړې او د سکول مشکلات یې چارواکو ته مخکې کړل. محمد جمیل، وحدت نیوز، سده، کورم.